السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا جنن به مونږ یو نوی لیکچر یو لړۍ به شروع کوو چې کومه د میتھس کلاس 10th چې کومه د پښتونخوا ټیکسټ بک میتھس د 10م جماعت دپاره انشاءالله هغه به شروع کوو او مخ په وړاندې باندې به همدغه شان ځو. نو راځئ سټارټ اخلو د یونټ نمبر فرست نه. ټیک ده، یونټ نمبر فرست ټیک شو چې د کمې نوم دی quadratic equation. ٹھیک شو، quadratic equations. اوکے سو اول نمبر خبره کو چې quadratic equation داسې شي سم تاسو له درکوم چې ax square plus bx plus c is equal to 0. خبره باندې پوه شئ. ګورئ دلته دا خبره یاد ساتئ چې دا کومه a ټرم دی دا به د 0 ګوره برابر نه وي. که چیرې دا 0 زه واخلم نو دا بیا quadratic equation یاد ساتي چې دا ما سره ټول چې کومه ټرم تاسو ته په نظر باندې راځي دا ما سره څه شی دا quadratic equation دی. خبره باندې پوه شوئ. لکه زه ویلی شم چې که زه داسې یو equation بل په سټنډرډ فارم کې لیکم که نه، سټنډرډ فارم کې هم په دغه طرز باندې وګورئ نو زه داسې لیکلی شم چې 3x square plus 2x plus 3 is equal to 0. دا equation ما سره راغی که نه. دلته a ما سره چې کومه دی 3 دی، دلته b چې کومه ما سره 2 دی او c کانسټنټ دی 3. نو دا ما سره څه شو، دا ما سره شو quadratic equation. خبره باندې پوه شئ که نه. اوس د داسې equation د سلوشن دپاره چې کومه دی مختلف قسمه طریقې به موږ خپرو. ټیک شو، کومه طریقې دي. نو اولنی چې کومه دی دا موږ د فیکټرایزیشن په طریقه باندې حل کولی شو. صحیح ده، په کومه طریقه باندې؟ په فیکټرایزیشن. ټیک شو، فیکټرایزیشن. ټیک ده. ګوره فیکټرایزیشن چې کومه ده دا هغه طریقه ده چې په دې کې مونږ دوه داسې ټرمز موندو که نه چې د هغې سم یعنې چې کله مونږ جمع کوو چې د دې نه بي ایکس راځي او چې کله مونږ ضرب کوو نو پراډکټ د دې نه اے سی ایکس سکویر راځي. مطلب د دې څه دی؟ مطلب د دې دا دی بچی چې اوس تاسو چې کومه د جنرل ټرم په باره کې الریډي خبرې وکړې چې کوارډیټک اکویشن به مونږ په کومه طریقه سره ریپرزینټ کوو. نو تاسو ویل چې اے ایکس سکویر پلس بي ایکس پلس سی از ایکول ټو 0. نو فیکټرایزیشن هغه طریقه ده که نه چې ته به د اولني او اخري دا ضرب کې پراډکټ زه اولنۍ خبره کوم چې دا زه ضرب کوم دا ما سره څه برابر شي د اے سی ایکس سکویر. خو چې دلته دا کومه ټرم ضرب کړه که چیرې دا ټرم ته جمع کړې نو د دې نه به څه راځي؟ بي ایکس به راځي. څه به راځي؟ بي ایکس به راځي. دا کومه طریقه ده؟ دا فیکټرایزیشن میتھډالوجي ده. ټیک شو. اوس چې کومه دی بله ګورئ بل چې موږ سره دی که نه هغه دی کمپلیټینګ سکویر. ګوره کمپلیټینګ سکویر طریقه زه تاسو سره په اسانه سره یو مثال زه تاسو ته در کوم په دې طریقه باندې زه تاسو پوهه کول غواړم. ټیک ده. ګورئ کمپلیټینګ سکویر چې کومه دی لیټ فار ایگزامپل ما سره دی کوارډیټک اکویشن د ایکس سکویر ماینس 8x پلس 9 از ایکول ټو 0. نو زه به داسې چلو کوم که نه زه به دې سلوشن ته راشم. سلوشن دپاره به همیشه دپاره دا کویشن دوباره لیکئ ماینس 8x plus 9 is equal to 0. اوس داسې چلو کوئ چې x سکویر ماینس 8x په خپل ځای باندې پرېږدوئ is equal to دا پلس 9 چې خو دا به ماینس 9 لځي که نه. ګورئ زه به بوت سایډ کمپلیټینګ سکویر ته برابروم. یاد ساتئ. ګوره که دلته زه سوچ وکړم که نه اول نمبر به زه دا سایډ څه ته برابروم؟ کمپلیټینګ سکویر ته برابروم. زه به فارموله اپلای کوم. خبره باندې پوه شئ که نه. زه فار ایگزامپل فارموله زه دلته اپلای کوم چې څه شی دی a minus b whole square is equal to a square plus b square minus 2ab. زه دا فارموله اپلای کوم. ټیک شو، 2ab. اوس دا فارموله چې زه استعمالوم نو خپل ذهن کې دا خبره یاد ساتئ چې دلته به زه څه کوم x باندې خو ما سره الریډي سکویر شته که نه نو زه به څه کوم x هول سکویر. ټیک شو که نه ماینس 2 a چې کومه ما سره x دی او b ما سره اننون دی ما ته پته نشته. ټیک دا ځای خالی پرېږده. اوس دوله زه په څه شي کې ضرب ورکړم چې د دې نه ما سره 8 راشي نو 4 دوني 8x ما سره راغی. ټیک شو که نه. اوس دلته په دې طریقه کې مونږ ته دا پته ولګېده چې دا 4 به زه دواړه طرف ته ایډ کوم. خبره باندې پوه شئ که نه. زه به دا 4 دواړه طرف ته څه کوم ایډ کوم نو هله به ما سره دا کمپلیټینګ سکویر ته برابرېږي. نو دلته اوس سوچ وکئ زه لیکلی شم چې x سکویر ماینس 8x پلس 4 از ایکول ټو ماینس 9 او پلس 4. خبره باندې پوه شئ که نه. اوس دلته چې کومه کمپلیټینګ سکویر طریقه ده نو په دې باندې سکویر واخلئ او په دې باندې څه والئ؟ سکویر واخلئ.
خبره باندې ورسېدی. نو اوس دلته وګوره چې زه دلته داسې وکړم که نه چې x سکویر ماینس 8x پلس 4 چارې 16 is equal to minus 9 plus 4 چارې 16. ټیک ده. x سکویر ماینس 8x plus 16 is equal to minus 9 چې 16 لاړ شي څه پاتې شي 7 پاتې شي. اوس دلته سوچ وکړئ د ما څه فارموله برابر شوه چې a سکویر او پلس b 4 چارې 16 که نه 4 سکویر ټیک شو a سکویر پلس b سکویر ماینس 2 a څه شی دی x دی او b څه شی دی 4 دی او دا 7 په خپل ځای باندې پرېږدوه. ټیک ده. نو اوس دلته وګورئ چې زه لیکلی شم چې x ماینس 4 هول سکویر از ایکول ټو 7 ځکه چې دا ټوله فارموله ده که نه a ماینس b هول سکویر دا د دې برابر دی که نه. اوس دلته وګورئ چې x ماینس 4 هول سکویر از ایکول ټو 7 نو دلته هم روټ واخلئ او دلته هم څه واخلئ روټ واخلئ. خبره باندې ورسېدی. نو اوس چې کومه دی x ماینس 4 د روټ نه لرې کوي ټیک شو که نه نو څه به پاتې شي x ماینس 4 از ایکول ټو 7 به په روټ کې دننه راشي. خبره باندې پوه شوئ که پوه نه شوئ. اوس دلته چې کومه دی پلس ماینس دې سره ولګوئ یعنې دې سره به یو ځل 7 په پلس کې دی بل ځل به ماینس کې اخلئ. یاد ساتئ لکه مثال په طور باندې 4 دی 4 زه د روټ نه وباسم نو دې نه به پلس ماینس 2 راځي. خبره باندې پوه شوئ که نه. نو دلته سوچ وکئ x از ایکول ټو 4 چې خوا ځي پلس له به ځي نو یو ځل دا 7 دې سره په جمع کې والی پلس کې ټیک شو که نه. او بل ځل چې کومه دی دغه شان x په خپل ځای باندې پرېږدوئ 4 چې خوا ځي جمع له به ځي او بل پیر نه ماینس 7 کې دا واخلئ. ټیک شو. نو د دې چې کومه سلوشن سیټ تا سره راغی بچې مولوی شه 4 پلس 7 انډر د روټ ټیک شو او کاما 4 ماینس 7 انډر د روټ ټیک شو. دا تاسو سره د دې سره راغی د دې تاسو سره سلوشن سیټ راغی. خبره باندې پوه شئ سلوشن سیټ ته دی راغی. ټیک ده. یعنې زه دا ویلی شم چې دلته ټولو نه اهمه چې کومه خبره ده که نه موږ سره هغه دا ده. د دې اهمې خبرې په باره کې که تاسو پوه شئ چې دا ما د کوم مقصد دپاره وکړو کومه ټریک دلته ما خپل کو ټیک شو. نو ګورئ دلته ما a ماینس b هول سکویر فارموله اپلای کړه. نو اوس د 8x ما سره چې کومه دی ټینشن و چې دا به زه څنګه را پیدا کوم نو دلته ما a سکویر او b سکویر ما وانغېستو ټیک ده که نه. ما چې کومه دی ماینس 2ab دا ما سره پکار دی ماینس 2a چې کومه تاسو سره x دی او b تاسو سره نشته که نه نو دوله زه په څه کې ضرب ورکړم چې 8 دې راشي نو یا سره چې ما دوله په 4 کې ضرب ورکړه تاسو سره 8x راغی. اوس ما ته پته ولګېده چې زه که چېرې دواړه سایډ ته دا 4 جمع کوم او سکویر یې کړم نو ما سره چې کومه دی دا اکویشن برابرېږي کمپلیټینګ سکویر ته نو هم دغه شان ما وکړو. صحیح ده. بیا چې کومه دی سمپلیفای کومه ده نو ټیک شو. نو دلته وګورئ چې x سکویر ماینس 2x انټو 4 پلس 4 هول سکویر دا کمپلیټینګ سکویر ته بالکل ایگزیکټلی برابر شو. دا ما سره فارموله ده نو ما د فارمولې په ځای یعنې a ماینس b هول سکویر فارموله ده نو ډیفینیټلی ما دا اپلای کړه 7 په خپل ځای باندې او دلته چې کومه دی دغه سکویر د ختمولو دپاره ما بوت سایډ روټ واخیستو چې د روټ نه کم شی وځي هغې څه به پلس ماینس لګي ماینس 4 از ایکول ټو پلس ماینس 7 انډر د روټ نو دا ماینس 4 ما د ایکولیټي نه دی خوړه نو پلس 4 سره یو ځل ما دا ولیکو پلس 7 انډر د روټ او همدغه 4 اخوا نو ماینس 7 یعنې د دې سلوشن سیټ تاسو سره راغی 4 plus 7 under the root and 4 minus 7 under the root دا څه شو دا سلوشن سیټ شو. ټیک شو. بل چې کوم موږ سره طریقه دغه د کوادریټک فارموله د دې په مدد سره به موږ څنګه حل کوو. ټیک ده. نو ګورئ کوادریټک فارموله ته درکړې ده چې ax سکویر پلس bx پلس c از ایکول ټو 0 کوادریټک اکویشن دی. ټیک شو. دلته دا خبره یاد ساتئ چې a will be not equal to 0 خبره باندې پوه شئ که نه که چېرې دا 0 برابر شو بیا به دا کوادریټک اکویشن نه وي. اوس کوادریټک فارموله دلته زه د کمپلیټینګ سکویر په مدد سره چې کومه دی تاسو ته ډیرایو کول غواړم د څه په مدد سره کمپلیټینګ سکویر چې په دې طریقه باندې به موږ دا حل کوو څنګه. ټیک شو. ګوره زه داسې کوم که نه چې ما سره همدغه اکویشن دی چې ax سکویر پلس bx پلس c از ایکول ټو 0 زه داسې چل کوم که نه چې بوت سایډ دا سایډ هم په a ډیوایډ کوم دا سایډ هم په a ډیوایډ کوم. ټیک شو. ما سره به دا څنګه راشي دا ما سره راشي چې ax سکویر ډیوایډډ بای a پلس bx ډیوایډډ بای a پلس c ډیوایډډ بای a از ایکول ټو 0 دا ما سره داسې راشي. ټیک اوس بل ته a د a سره څه شي کټ به شي په دې اولني ټرم کې وګورئ نو ما سره به څه پاتې شي چې x سکویر پلس b بای a انټو x پلس c بای a از ایکول ټو 0.
ټیک شو. اوس کمپلیټینګ سکویر طریقه چې ما څنګه تاسو ته بر اوخوځم هغه سټپس مې فالو کوم مخ په وړاندې باندې به ځم. ټیک شو. دلته څه شی جمع کوم دې سایډ ته د بره پې سکویر والم او سیملرلی دلته څه شی جمع کوم او د بره پې سکویر واخلم. ټیک ده. نو زه داسې کوم که نه چې زه دلته فارموله استعمالوم. ټیک شو. دا ټول نه غټ کمپلیکیټډ پوینټ موسټلی سټوډنټس لپاره هم دلته دا دی. زه دا فارموله استعمالوم چې a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2ab. زه داسې دا لیکلی شم چې a plus b whole square is equal to a square plus 2ab plus b square لیکلی شم که نه بالکل. نو اوس زه داسې چل کوم چې زه دا کومه سایډ راخلم دا چې کوم ما سره لیفټ هینډ سایډ دی لیفټ هینډ سایډ زه دا راخلم. ټیک شو. دلته ما سره چې کومه دی زه داسې کوم که نه چې ما سره ایکس سکویر خو شته نو زه وایم چې دا ما سره ا سکویر دی. ټیک شو. پلس 2 په خپل ځای باندې ا ما سره څه شی دی ایکس دی او بی ما سره څه شی دی دلته بی بای ا دی که نه. ټیک شو. نو اوس چونکې دلته ما سره خو څه شی راځي دی دلته که سوچ وکړي که نه دلته ما سره راځي ایکس سکویر پلس 2bx ډیوایډډ بای ا. اوس داسې چل کوم چې دا 2 زه لاندې راکوزوم. خبره باندې پوه شوئ که نه. دا 2 چې لاندې راکوزوم نو پکار ده چې دا ما سره څه شی راشي b بای 2ax راشي b بای 2a انټو x. ټیک شو. زه به څه کوم زه به داسې وکړم چې دلته که چیرې زه لکه لیټ فار ایگزامپل په خپل ځان کې کېدو چې ملټیپلاینګ بوث سایډ ود 1 اوور 2 دا 2 د 2 سره کټ کېږي که نه نو x سکویر از ایکول ټو b بای ax راغی که نه سوري پلس x سکویر پلس b بای ax. نو آیا ما سره دا راغی که نه کوم ځای کې دی دا x سکویر ټیک شو که نه x سکویر پلس b بای a انټو x ما سره راغی که نه. نو دې مطلب دا دی که نه چې بوث سایډ ما ته څه کول پکار دي بوث سایډ ما ته b بای 2a b بای 2a دا څه کول پکار دي او دې لپاره سکویر دا چې کومه اډ کول پکار دي. خبره باندې پوه شئ. نو زه اوس دا ایکویشن راخلم کومه چې ما سره دلته دا دی x سکویر پلس b بای ax از ایکول ټو ماینس c بای a. ټیک شو. نو زه دلته لیکم چې x سکویر ماینس b بای ax از ایکول ټو څه شی دی ماینس c بای a ماینس c بای a. زه دلته چې کومه دی b بای 2a د لپاره هول سکویر اخلم او دا اډ کوم b بای 2a د دې لپاره څه اخلم هول سکویر اخلم. ټیک شو. نو ما سره اوس چې کومه دا برابر شو. څنګه برابر شو زه داسې دا لیکلی شم x سکویر یعنې a سکویر پلس b سکویر b بای 2ab سکویر. ټیک شو که نه او پلس 2a ما سره x دی او b ما سره څه شی دی b بای 2a دی. ټیک شو. نو 2 د 2 سره کټ کېږي نو دلته دې ځای نظره b بای ax راځي دا راځي نه او دغه شان ما سره مکمل توګه باندې دا چې کوم فارموله ده په دې باندې ما اپلای کړه دا ما سره برابر ده a سکویر پلس b سکویر پلس 2ab از ایکول ټو a پلس b هول سکویر. ټیک شو. نو زه اوس دا میټاوم او د دې په ځای څه لیکم د دې هول سیز په ځای باندې زه دا لیکلی شم چې x پلس b بای 2a هول سکویر ما سره دا فارموله جوړه شوه. خبره باندې پوه شوئ که نه. او دلته چې کومه ما سره ماینس c بای a په خپل ځای باندې او پلس b سکویر ډیوایډډ بای 4a سکویر په خپل ځای باندې. ټیک شو. یعنې نامینیټر او ډینامینیټر باندې دواړو باندې سکویر دی نو b سکویر ډیوایډډ بای 4a سکویر تاسو سره راغی. ټیک ده. اوس چې کومه دی مزید سمپلیفیکیشن د دې کومه نو زه داسې کولی شم چې x پلس b بای 2a هول سکویر از ایکول ټو b سکویر بای 4a سکویر ماینس c بای a لیکلی شم که نه بالکل لیکلی شم. اوس دلته چې د دې کومه LCM زه معلوموم زما د رایټ هینډ سایډ سره اوس کار دی ښه لیفټ هینډ سایډ په خپل ځای باندې پرېږدم نو x پلس b بای 2a هول سکویر از ایکول ټو LCM د دې 4a سکویر راغی نو b سکویر ون سره ضرب وکړه نو 4a سکویر به راشي ماینس c او 4a سره دا ضرب کړو 4a سکویر به راشي. خبره باندې پوه شئ که نه یعنې 4ac راځي دلته. ټیک شو. اوس دلته چې کومه دی x plus b by 2a whole square is equal to b square minus 4ca یا ac divided by 4a square. خبره باندې پوه شئ. اوس بوت سایډ چې کومه دی زه روټ اخیستی شم. ټیک شو. داسې چل وکړه چې روټ په دې سایډ باندې مو اخله او روټ په دې سایډ باندې مو اخله. ټیک ده. نو دلته اوس وګورئ ما سره چې کومه دی سکویر روټ د سکویر سره کټ شو نو x پلس
b by 2a پاتې شو is equal to دلته ما سره څه شی پاتې شو ګوره b square minus 4ac ټیک شو په دې باندې روټ دی او 4a square په دې باندې روټ دی ټیک شو نو ګوره اوس دلته ما سره دا څنګه شي x plus b by 2a is equal to b square minus 4ac under the root divided by دا 4 چې د روټ نو باسم دی نو 2 راځي او a square چې د روټ نو باسم ما سره یو a راځي 2a خبره باندې پوه شوې که نه اوس داسې چلو کوي که نه چې بچی مو لوی شه x په خپل ځای باندې او پلس 2 by a سوري پلس b by 2a اخوا بوزه د ایکویلیټي نه دا ماینس b by 2a ته به لاړ شي ټیک شو او دلته چې کومه دی چونکې تا د روټ نه ویستو نو بالکل زه پلس ماینس لګولی شم b square minus 4ac under the root divided by 2a خبره باندې پوه شوې که نه اوس داسې چلو که د دې به LCM واخلئ څه به واخلئ LCM اسانه خبره ده چې LCM وله واخله نو دې LCM راغی 2a نو ګوره ماینس b په خپل ځای باندې 2a سره څه شی ضرب کوم چې 2a دې راشي نو 1 به سره ضرب که پلس ماینس په خپل ځای باندې b square minus 4ac په خپل ځای باندې او د 2a له پسې کې ضرب ورکړم چې 2a دې راشي نو 1 کې ولا ضرب ورکړه ټیک شو اوس چې کومه ده بالکل سیزه قابو کړی دی ښه نو ګورئ x is equal to minus b1 زر b plus minus b square minus 4ac under the root او divided by 2a quadratic formula را لکرانله نو دا څه شی دی دا موږ سره بچی مو لوی شه اخر quadratic formula را چې x is equal to minus b plus minus b square minus 4ac under the root divided by 2a ټیک شو نو دلته که اوس هم چاته په کوم ځای کې څه مشکلات دي هغه تاسو په کمنټ سیکشن کې منشن کړئ انشاءالله موږ به دوباره دا کلیر کو کمپلیټینګ سکویر طریقه باندې موږ دا پروف کړه او دلته چې کومه ټول نه اهم خبره چې کومه ده هغه دلته دا ټیک شو ټول نه اهمه خبره دا چې کومه موږ دا سولوشن دلته وکړو چې موږ ته پته نشته چې بوت ساید څه شی جمع کړو بیا به سکویر واخلو نو ما تاسو ته دلته یوه اسانه طریقه در وښودله ټیک شو چې بانه پکار ده ټیک شو که نه تېښتې له څه پکار ده بانه پکار ده نو ډیفینیټلی b by ax ټیک شو نو ما سره b by ax پکار دی نو ما دلته فارموله اپلای کړه همدا فارموله مې اپلای کړه او دا مې بیا بره په دې ایکویشن باندې ور اپلای کړه کومه چې دا ایکویشن موږ ته دا ګیون دی دې ایکویشن باندې ټیک شو نو ما سره چې کومه د x سکویر plus 2x and 2b by a راغی نو x سکویر چې ما سمپلیفای کړو 2bx by a ما سره راته نو اوس دا 2 خو ما ته د دې ځای نه ختمول دي نو ما دا سره په 2 سره ملټیپلای کړو خپل ذهن کې کېده چې بوت سایډ مې 1 ور 2 سره ملټیپلای کړو نو دا 2 د 2 سره څه شو کټ شو نو ما سره b by x راغی ټیک ده نو دې مطلب دا دی که چېرې زه دا ټرم دا کومه ټرم چې ما ټارګېټ کړی دی دا ټرم زه b by 2a هول سکویر دا بوت سایډ جمع کوم نو ما سره بالکل چې کومه دا ایگزیکټ صحیح راتلی شي ټیک ده نو دلته وګورئ دلته چې کومه ما بوت سایډ دا مې جمع کو او مزید سمپلیفیکیشن باندې نور هیله لرم چې تاسو پوه شوئ مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو موږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر یې کړئ تھینک یو ویری مچ